شعب الايمان والا علم به حقي واجب روايت نقل کړی دي فرمای عيسى عليه الصلاه والسلام ناس تو څملګری تیر چې تیر سو په دې ملګری کې بیا خپل ملګری تل په دې کې به ما شام لري یو مری خیر خلک لاړو ما ځګرو ما شام به تر تیرې دل چې وې کتل هغه ملګری دی را روان دي لکه دکانداران تیریږي پر یو لار باندې یو پیر مرشد یو نیک سړی یو خبره وکي ما شام چې را تیرې دل هغه رقم ټوله ژوند دي ټوله جوړ روغ دي نو بیا په دا ملګرو کې عیسی علیه الصلاه والسلام ته چا وویل چې تا خو ویلې په دې کې به یو ما شام لمري تا خو هغه دې ما شام دی جوړ روغ دي په خیر دي دی ورولاړ شو چې ورولاړ شلو بیا یې ودرول بیا دا خبره وکړه ویلې ما خو دا خبره کړې وه چې په دې کې به یو سړی مري نو تاسو ټوله روغ هم یاست ژوند هم یاست جوړ هم یاست نو زه خو ملګرو ملامت کوم ستا خبره خلاف سوله نه نه خلاف سوې نه ده یو ملګری دی هغه بار راخستی دی د بوټو د بوټو یو بار راخستی دی پلانډ راخستی والا پر ورځه باندې عیسی علیه السلام ورته دا کښېږده چې کښېږه والا ته خلاصه کا چې خلاصه کا خلاصه کا په هغه کې یو مارو چې مارو د ټولو سره وغورځېدل ورځې ما ورځې ما د داسې پښتنه وکړه تا نن څه کړی دی اول ما هیڅ نه دی کړی ما څه کړی دی بس خپل عام چې کوم اسلام دی نه لازم به تا نن یو علیحده نیکي کړې هغه ویل یاره نیکي خو مې نور څه نه دي په یاد یوه ډوډۍ مې درلوده په لاس کې راسره وه نیمه ډوډۍ یو غریب په مخه رالی وه هغه ته مې ورکړله عیسی علیه السلام ورته وویل وجه دا ده چې د دې نیمې ډوډۍ د وجې الله ته د مرګ نه بچاو کړی ستا سره مار در سره و دغه مار به ته خوړلې دا مار به ته خوړلې لیکن تا نیمه ډوډۍ د الله په لاره کې ورکړې وه الله څه در سره وکړه الله رب العزت ستا ژوند و تا ته د نیمه ډوډۍ د وجې در بچاو کړ څومره عجبه خبره ده اوس خبره د مسجد ته مسجد خبره داسې ده عزیزانو چې په دې کې مې د غټ بور ټوبویل اراده هم کړې ده او هغه اوبه ډېرې کمې دي په هغه زموږ ګزاره نه کېږي اراده مې کړې ده چې هغه زر فوټه ټوبویل به و برما چې د هغه به ووهو او الحمدلله ثم الحمدلله ما تر نن ورځې پرې په خپل مسجد کې له چا اوبه نه دي ګرځولي په پیسو مې راوړې دي ګرځولې مې نه دي ګوره دا موږ ته دا نږدې بستي فنجاییت چې کوم بلل کېږي دا عیسایان اوسېږي هغه په رکشه کې دا ژړې ډبې راوړې بیا رکشه د باندې ودروي بیا راشي دننه مشین چالو کړي پیپ دننه د باندې روباسي هلته په رکشه کې خپلې ډبې ډکوي ما والله کو ورته ویلې دي چې دا به نه کوې پر ما بل راځي ما څه معلومه ده الله به د عیسایانو د وجه دا زما عقیده ده ستاسو شاید چې دغه عقیده جوړه شي عیسایان ګورې مسلمان خو د مابین ځواب بس د عیسایانو په باره کې درته وایم څوک دې مرته د انسانیت درس نه راکوي چې تاسو په انسانیت نه پوهېږئ که په انسانیت نه پوهېدلی ما به مشین نه ورچالو کولی ما به دروازه نه ور خلاصولی ما به پیپ د باندې نه ور ایستلی ده به په رکشه کې د خپلې ډبې نه ډکولی د خپلې اسانۍ دپاره نه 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 د بخاري حدیث دی د الله رسول فرمایي یوه بېکاره زنانه یو به کار زنانه الله رب العزت ډیر هغه سپی ډیر تږی وو دې زنانه وبکی الله رب العزت د سپی د وجه جنت ورکي نو ما چې د انسان د وجه نه راکي خامخا لازمي به راکي بیا یو حدیث کې راځي پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک عجب خبره کړې ده یار د الله رسول فرمایي د قیامت په ورځ الله رب العزت سو کسان وتا نظر رحمت په نظر ګوري ولا یکلمهم نہ دے سر خبر کئی ولا یزکیہم نہ با اللہ دی دا دا گناہ و سخلاصی نہ با اللہ دی پاکی لے گناہ و سخ ولہم عذاب علیم دردناک عذاب او سخت عذاب اللہ اور کئی قیامت پا ورد سو کسان اول با اللہ دا رحمت پا نظر نور دا گو دویم با اللہ دی دا گناہ و نپاکی درہم سخترین عذاب اللہ اور کئی پا آگو کی اولنی سڑی حغه د الله رسول فرمای چې د او بزیات شو بیا خاص کر مسافر تیرې دی لاروي تیرې دی د نکه ور زیاتی او بولې په کار دا و چې د ور کړې وای نکه ور د الله رسول فرمای الله به د قیامت په ورځ اول به د رحمت په نظر نور ته ګور یعنی الله به خبرې نور سره کوي دویم به د ګناه وسنه پاکي او دریم به سخترین عذاب الله ور کوي هغه څوک دی هغه څوک دی چې په کور کې وبل لري
وچات نور کئی چنگ تا مهاجر دی چنگ تا مطلب غریبان دی یتیمان دی کند دا اسکول دی مدرسات دا کالج دی دغسی دا غریبانو کور دی وی خاما خواب داستا کور والا از ما کر راجی داستا نور بز ما کر راجی بس دا دیز ای باتلیانو دکئی بیا با او باوڑی نا داستی با نکئی ورکا پیپ ورکا چه کم رب و تا تو بدر کردی دی اگر رب بیا و دیتم او باورکی کم رب چه پردی او بدر اولی دی اگر رب پرتام او باوردر سخترین عذاب او با قطعن مدر اولی قطعن هر چا چې د باندې نلکره ایستلی ده دا ډېر خوش قسمته سړی دی د الله رسول فرمایي هر چا چې نهر جوړ کړی دی د نهر څه مراد چې دی هغه ټوبویل راواخله څا راواخله نلکه راواخله واله راواخله دا دې ایله کړې ده د مسلمانانو نه د کافرانو نه د سپیانو نه د خنجر دپاره خنجر رالی اوبه یې ورباندې وچسلې او د الله رسول فرمایي الله تر قیامته و تاته دې ثوابونه درکوي تر قیامته ولګوي اندازه ولګوي او دویم سړی هغه دی چې د قیامت په ورځ الله نه خبرې ورسره کوي نه د رحمت په نظر ورته ګوري نه له ګناو خلاصوي نه له ګناو پاکوي خو ولهم عذاب علیم دردناک عذاب به د داسې خلکو دپاره یې هغه دی چې د مازدیګر لمانځه بعد دی راولاړ سي ریړۍ والا راواخله دکاندار راواخله دغه رقم مطلب دغه کوټ دا مطلب ازار گنجی بدر وشایم چاله ته مطلب کاروبار کیږي دغه سی دغه ټکټ مونډیان را واخلی یو سړی شی راوړی په 100 روپۍ دی دی قسم واخلی قسم په خدای ما په یو سلس راوړی دی ګراکه دوکه کوي ګراک را ولاړ سو په یو سل یو لس دوه لس چې واخستی ول ول د تاوان ورسوم د الله رسول فرمای داسې سړی چې د الله نوم یې واخستی د الله په نوم یو سړی دوکه کوي قسم یې واخستی او درواغ یې پکې ویل سخترین عذاب د دی الله به د رحمت په نظر نه ورته ګوري او الله رب العزت به دی له ګناو نه خلاصوي له ګناو به الله نه پاکوي موږ دغه سی یو کنه چې مازدیګر را باندې ناوخته سو درواغ په شروع قسمونه پکې واخلو او بیا بل سړی د قسم په حواله باندې موږ دروغ زن مطلب ځان دروغ زن کم زه دروغ زن یم نعوذ بالله قسم می واخستی چې یا زه دروغ نه وایم زه رښتیا وایم هغه سړی می دوکه کوي دا د الله رسول فرمایي او بل خبره داد دا الله رسول الله سعد بن عباده رضی الله تعالی عنه رالی ولی یا رسول الله زما ادی وفات سوا نو کچیر زما ادی اچانک نه وفات سوی نو بیا ما مطلب دی خامخا وصیت کوي د یو خیر او د صدقې او د بل نو زما د پاره څه کول پکار دی د الله رسول ورته و فرمایل ورسخ خپل ادی د پاره د اوبو ترتیب برابر کا څوک بنا لري کلی دی علاقہ دا ورسا څاور ته وباسا ورسغه مطلب هغه اندل چې کوم هغه پمپې بولي هغه ور باندې ښیږدا ورسنل کول لر وباسا ورسا ټوبویل ورته ووا د الله رسول فرمای بهترین صدقه چې دغه د اوبو ده صحابي رالی ولی یا رسول الله بهترین صدقه ستا په فکر څه ده د الله رسول فرمایل بهترین صدقه زما په دربار کې هغه څه ده زما په فکر هغه اوبه و چاته ورکول دي هغه اوبه و چاته ورکول دي نو دغه یو اوبه چې ما و تا و چاته ورکړه یاره کله کله ما په کور کې څه ده مرغیانی راځي ډیر بیا هم د دانې او د اوبو ترتیب ورته برابر کړی دی په خدای دې مې قسم په ذل جلال دې مې قسم چې و مرغۍ راځي په دا ګرمۍ کې دغه اوبو تکشینې دا اوبه چې والله العظیم دا هر څاڅکی چې دا چې تبه ما حج وکړي د حج څو ثوابونه اجرونه دي الله به په یوه قطره کې درکړي.